خجی راځو چې کوه find and replace یعنی لټول او بدلون پکې راوستل غواړو لومبه بدل د لیکل او کوم لکشانتي پاکستان Institute of Computer and Communication System دا لیکل ما وکړل او پوره لاین که سلیکټ کوئ خیر دا به ډیټیل کې وایم خو چې دې سره تاره چې که تاسو دا پوینټر چینج شي ما په دې کلیک کوه او کاپي مې و او دلته اخره ته رالم انټر کی مې پریس کړه انټر کی او بیا مې څه وکړه پیسټ اوس که تاسو ګورئ لګاتار دا ما یو څو ځای پیسټ کړه ټیک شو بیک سپیس کی مې و داسې مې کړه یو ډاکومنټ موږ سره دا شوه بل به م راولو کنټرول پلس ان یا کلیک آن فایل او بلینک ډاکومنټ لیټس سې موږ ورک rand function او वो पैराग्राफ مو کړل او اته سنټنسز مو کړل زه داسې مو کوم که تاسو ګوره دا موږ سره لیکل راغل ښه لومبۍ خبره دلته نه سټارټ ته راغلی دلته مې کرسر کېښودی فایندینګ کول غواړو نو که تاسو ګوره موږ سره په هوم ریبن ټیب یا هوم ټیب باندې که تاسو ګوره موږ سره ایډیټینګ ګروپ دی په هغې کې موجود دی دننه څه شي فایند او که تاسو ګوره کنټرول پلس اف هم چې دې نه شارټ کټ ورکړی دی که زه دا کلیک کومه نو که تاسو ګورئ نیویګیشن پین راغی یا ما کراس کوه که زه ویو ټیب ته راشم نو که تاسو ګوره دلته موږ سره نیویګیشن پین دلته چیک ان چیک اویلیبل دی ټیک شو خیر ساده خبره کنټرول پلس اف به دې زه پرس کومه او دلته که موږ ورکوه چې پاکستان چې موږ له دې دا ولټوي نو که تاسو ګورئ پاکستان ځای په ځای هایلایټډ شو موږ سره او دا ډاون پوینټینګ ایرو زه ووایم نو که تاسو ګورئ ورسره سلیکشن هم کېږي او ما ته به کېده ښیي چې زه په کوم لوکیشن کې موجود یم که زه اپ ایرو کی دا ووایم دا نو که تاسو ګورئ په بره روان دی نو دا سمپل د فایند یو طریقه کار دی چې موږ داسې کولی شو ما کراس کوه که لږ ایډوانس ته راشوه که دلته زه کلیک کړمه دا ډاون پوینټینګ ایرو مې کلیک کړه ایډوانسډ فایند او که تاسو ګورئ موږ سره یو ډایلاګ باکس راغی دا زوړ ډایلاګ باکس دی باید دی ټیک ده که دلته موږ فایندینګ کوو نو که تاسو ګورئ فایند نیکسټ موږ سره داسې روان دی که زه دلته راشم ریډینګ هایلایټ نو ګوره هایلایټ آل نو که تاسو ګوره ټول هایلایټ شو دا مخکې په شانتې کار کوي ښه دې کې که تاسو ګورئ بره لاندې نشته که موږ مور ته راشو لږ شانتې دا ګوره دا بټن دی مور دا ډایلاګ باکس غټ شو آل یعنې ارغاړې شرغاړې مومنټ به کوي لاندې باندې دواړه ډاون که تاسو ګورئ دی به صرف په ښکته مومنټ کوي یا که تاسو ګوره د سر نه شروع شو بیا چونکې دغه کار ځای کې زما کرسر موجود نو ما هغه ځای نه سټارټ کو او که تاسو ګورئ اپ کوه نو دا به څه کوي دا به په بره باندې مومنټ کوي که تاسو ته ښکاري دا ګورئ بیا سټارټ نو دا موږ سره هم هغه طریقه کار چې خاص ډفرنس نشته که زه دا کلیر هایلایټینګ کومه نو بیا دا آل کوم واپس اوس میچ کیس دی لږ راځم دې ډیټیل ته دا لږ یو آپشن لږ چک کوو دا ما کراس کوه که دلته دې ډاکومنټ ته زه راشم او دلته زه ورکړم ډاون پوینټینګ ایرو مې کلیک کوو که تاسو ګورئ ایډوانس فایند او آل ته رالم دلته ما کلیک کو ساده مې ورکړه 2 بلکې دا مې کیپیټل او ټي او 2 ټیک شو فایند نیکسټ که زه ورکړم نو که تاسو ګورئ 2 یې ماله راوښکو ټیک شو صحیح دی که تاسو ګورئ دا هم 2 دی دام 2 دی که تاسو ګورئ دام 2 دی ښه دا بیا کیپیټل راوښکو دی نه مخکې اور پسې بیا دا سمال لیټر کې نو که تاسو ګورئ 2 موږ سره روان دی خو دلته یو چلو کوه که تاسو ګورئ د بټنز نه ټي او روچت کوه ټیک شو بیا که تاسو ګورئ ټي او بیا د بټن نه یعنې اټ مینز دی ساده چې دی سرچینګ نه کوي بلکې دی څه کوي موږ له د صرف ټي او موږ له دی سرچ کوي بس که موږ وایو چې نه نیمګړی نه د بل ځای نه به راته نه روچته یا پوره نو ګوره فایند هولډ ورډز اونلی دا د لومبي میچ کیس دا لومبي میچ کیس وکړو میچ کیس ته که تاسو ګورئ دی به اوس سمال ټي او چې دی هغه به نه سرچ کوي که تاسو ګورئ کیپیټل ټي چونکې موږ ورکړی کیپیټل ټي دی نو صرف دا سرچینګ به کوي ټیک ده نو دا صرف کیپیټل یعنې چې کوم دی ته موږ میچ کیس موږ دی ته وایي چې کیپیټل لیټر به ځان لي سمال لیټرز به ځان لیکي بیا تاسو ګوره د سر نه شروع شوه ښه بیا فایند هول ورډز اونلی که پوره الفاظ زما پکاري نو که تاسو ګوره کیپیټل سمایل اوس څه مسله نشته خو نیمګړی به زموږ نی پکار نو که تاسو ګورئ
بټن یې پرېښودو دا هر څه یې پرېښودل او مانه پوره یو ورډ لټوي نو دا څه راځي دا فایند ورډز اونلی ورډ کریکټرز له لږ ساعت پس راځم یا بل لیکچر کې به راشو ساوند لایک انګلیش مثال په طور موږ څه داسې څه شی لټو چې وایي موږ سپیلنګ نه راځي ټیک شو دلته رالو دلته مې کرسر کېښودو او اډوانس فایند ته رالمه موږ ته سپیلنګ نشته پته خو ما لیټس چې ځان نه په اندازه ولیکو چې سیسټم اووه او SISTM ما ورکوه اوس داسې سپیلنګ شته نه خو موږ ته سپیلنګ پته نشته خو ساوند فریکوینسي اواز یې هغه شانتی دی نو موږ څه وکړو ساوند لایک انګلیش چې دی دا ما چک ولګو لیس مې کو که تاسو ګوره فایند نیکسټ اوس که تاسو ګوره په غور باندې سیسټم زموږ روغ کی حالانکه سپیلنګ ټوټلی ما غلط لیکلی دی خو چک ما څه ولګو چک مې دا ولګو چې بی ساوند لایک انګلیش چې انګلیش په شانتي اواز ورکوي ٹھیک شو بیا اوس وایلډ کریکټرز چې دی نه دا یاد ساتئ وایلډ کریکټرز موږ سره دوه قسمه دي لکه دلته یې زه ایکسپلین کړم یو راځي کوېسچن مارک او یو راځي سټیرک شفټ سره دواړه ما وواله ټیک شو اوس کوېسچن مارک چې دی دا یو کریکټر اګنور کوي او سټیرک چې دی دا ټول کریکټر اګنور کوي مطلب یې څه شو زه هم پوهیم لږ شانتې لږ سبب مثال په طور دلته زه ورکوم اډوانس فایند ته رالمه او دا ما انچک کو یوز ورډ کریکټرز مې کو مثال په طور لومړنی کریکټر ټی شو دویم چې دی مونږ اګنور کو اګنور مین چې مونږ ته پته نشته چې څه شی دی او دریم چې دی نو ما ای کو اوس ګوره فایند نیکسټ که تاسو ګوره مونږ ته یې څه راښکو دی راته راښکو ایچ چې دی نو دی کې مونږ اګنور کو که بیا فایند نیکسټ وګورم نو که تاسو ګوره اچھا سپیس هم چې دی یو کریکټر دی انویزیبل دی لکه ښکاري نه مونږ ته خو دا یو کریکټر شمارل کېږي نو که تاسو ګوره کرایټیریا څه شوه ټي فرست کریکټر منځ کې چې دی موږ اګنور کړی دی اخره کې چې دی ای د بیا روچت کړی دی بیا فایند نیکسټ ها اوس که تاسو ګوره د ادر نیم ټي ایچ ای روچت کو نو دا څه شی دی دا وایلډ کریکټرز دی ٹھیک شو او کوم یو کوېسچن مارک که موږ سټیرک ورکوه شفت سره ما 8 پریس کوه او دا ګوره فایند نیکسټ وه نو که تاسو ګوره دا یې صحیح روښ کوه که بیا فایند نیکسټ وم اوس سټیرک چې دی د ټولې کریکټر یعنې اګنور آل کریکټرز اوس که تاسو ګوره کرایټیریا څه د لومړني نمبر خو ټي دی منځ کې سټیرک که یو کریکټر یو که ګڼ کریکټر یا ټول اګنور شوي او اخري کرایټیریا ای راځي نو که تاسو ګوره دلته د ای پوره کوه بیا فایند نیکسټ بیا فایند نیکسټ بیا که تاسو ګوره دلته بیا فرست کریکټر ټي دی منځ کې ټول کریکټر اګنور شو اخره کې که تاسو ګوره ای راځي سټایلز کې که تاسو ګوره لومړنی ټي دی او اخره کې چې دی ای راځي نو ته د کرایټیریا چینج ګوره فرست کریکټر ټي او لاست دی ای نو وایلډ کریکټرز هم چې دی زمونږ په فایند اینډ ریپلیس کې استعمالیږي ښه بیا دا فارمز راځي خو فارمز لپاره بیا لازمي ده چې موږ څه لیکل وکړو دلته لکه لیټس سه دلته ما ولیکو ټرای ټیک شوه بلکې بیا لږ لاندې راځم دلته مې ولیکو ټرایډ ټیک شو او دلته مې ولیکو ټرایز اوس لیټ سه مونږ رالو سٹارټ ته دا ګوره سکرول بار ما ونیو سر ته رالم دلته مې کرسر کېښودو اډوانس فایند ته بیا رالو که تاسو ګوره دلته مونږ سره موجود دي څه فایند آل فارم ورډ فارمز مونږ څه ورکوو ټرای او دا ما فایند کو که تاسو ګوره دا یې روښ کو فایند که تاسو ګوره ټرایډ هم حالانکه لیکلی ما صرف ټرای دی ټیک ده او که تاسو ګورئ موږ لیم دریم دا د انګلیش هغه نی فرست فارم سیکنډ فارم تھرډ فارم دا په هغه شي کې دا کار کوي نو فایند آل ورډ فارمز یعنې دا چې تاسو فرست سیکنډ او تھرډ فارم لټول غواړئ پریفکس او سفکس چې دی نو پریفکس عموما دا یې چې هغه ورډ چې د سرنامې یو شان دي سفکس دی چې هغه اخرنامې یو شان دي مثال په طور موږ دلته ورکوه آی ان جی او زه صرف دا یو اگزامپل هم سفکس اخلم پریفکس په دې ټایم کې ما سره اویلیبل نه ول بیا لیکل غواړي او کیسې به شي تاسو وګورئ نو میچینګ یعنی ما صرف آی ان جی ورکړی دی خو میچ سفکس ما ورکړی دی نو که تاسو وګورئ په سوري دا بل مو سره چک که تاسو وګورئ اخره کې چې کم آی ان جی راځي مانه صرف او صرف هغه روښ کیا اګنور پنکچویشن کریکټرز هم سره دې ټایم کې اویلیبل نه زمانه د خیال چشته یا ټیک شو لیټس سه ځان نه سه پنکچویشن کریکټرز چې هوا اپوسټروفي کاما اس باور واچو و دا سه لګځه پځه اپوسټروفي کاما اس شو ټیک شو نیوز
بل پکې شته زه ټیک ته زه صرف دا نیوز به ټرای کوم فلحال چونکې ما سره نور څه شته نه اویلیبل را سره لیکل نه دي ګوره هلته مونږ ورکړه څه نیوز او زه ګوره څه کوم فایند کوم که تاسو ګورئ نو ریزلټ ټیک شو ما څه ورکړه نیو اوس که تاسو ګورئ نیو دا هم روغ کیه نیو یعنی مختلف قسمه نیو چې دی روغ کی خو چې کوم ځای کې مونږ چینجز کړو لږ سر ته به شمه مونږ ته به شانتې په اسانه باندې راښکاره شي یا اډوانس فایند او تاسو کو ګورئ ګوره فایند نیکسټ فایند نیکسټ فایند نیکسټ دا روان دی نیو نیو دی مونږ له روغ کیه ټیک شو ښه اوس دی کې ګوره نیوز چې دی مونږ سره نشته خو که زه نیوز ورکړمه لیټ سپوز او زه اګنور پنکچویشن مارکس کم او فایند کم نو که تاسو ګوره اوس یې ما لا دی روغ کیه یعنی پنکچویشن مارکس دا دغه شو اپاسټرافي کما شو کما شو فل کالن سیمی کالن داسې ټایپ شیزونه هم دی اګنور کوي اګنور وایټ سپیس مینس چې دی سپیس په پکې نه شماري مثال په طور دا یو کین یا کین آلسو موږ ته راځي دا ګوره ما کین او آلسو داسې ولیکو کین سپیلنګ غلط دی آلسو او دا ما فایند نیکسټ نه روغ کیه نشته موږ سره که تاسو ګورئ نو ریکارډ فاوند او که زه اګنور وایټ سپیس کریکټر کم نو که تاسو اوس په غور باندې وګورئ دې موږ سره څه چل کوي وایټ سپیس دی ته وایي دا سپیس بار نه سپیس چې پکې دا وایټ سپیس وایي که تاسو وګورئ موږ له دا هم اګنور کوي نو دا موږ سره څه راځي فایند راځي او که تاسو بیا لکه سپیسیفیک څه شي لا ټول غواړئ نو موږ سره دا ډیټیلز اویلیبل دي په دې کې یو بل شی هم دی فارمیټ فونټس پیراګرافز دا موږ له نه دي ویلې نو زه به لا ډسکس نه کړی شم په دې کې سپیشل چې دی نو بیا دا هم شیزونه اویلیبل دي ټیک شو فلحال دا موږ نه دي ویلې نو لږ ډسکشن به د دې ګران شي نو دا موږ سره څه شی شو دا شو موږ سره ساده فایند